سلام امینه می قبول کړی دوستانو د پښتو پوسټ په یو نوې او معلوماتي ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. دوستانو مونږ تاسو ته معلومه ده چې بشک مرګ او ژوند د الله تعالی په لاس کې دی. خدای یو خزل لپاره ډیره زیاته سخته مرحله هغه وی چې د هغې خاوند په ځوانۍ کې مړ شي او وفات شي. دوستانو نن تاسو سره په همدې ویډیو کې په دې باره کې معلومات شریکوم چې کله د یوې خزې خاوند په ځوانۍ کې وفات شي یعنی مړ شي نو هغه په آینده ژوند کې کوم مشکلات ویني او که هغه واده ونه کړي نو خپل جسم خواهشات څنګه په ناروا لارو باندې پوره کوي او د دې ذمہ دار څوک دی. په همدې ویډیو کې تاسو سره دا ټول معلومات شریکوم. ورسره د یو خور سوال هم شریکوم چې هغه کونډه شوې ده او په دې اړه باندې خپل یو سوال شریک کړی دی چې هغه نن سبا په کوم مشکل کې ده. خو د دې ټولو معلوماتو درکولو نه وړاندې له تاسو نه هیله لرم که تر اوسه مو زموږ چینل پښتو پوسټ نوی سبسکرایب کړی همدا اوس یې سبسکرایب کړئ چې په آینده کې له هر قسم ښایسته معلوماتو او په زړه پورې ویډیوګانو خبر وساتل شي. دوستانو تاسو ته به معلومه وي چې نن سبا په دنیا کې که مسلمانان دي او که غیر مسلمه دي خو کونډو ښځو ته په یو ډیر کمزوري او د حقارت په نظر باندې کتل کیږي او هغې ته هغسې عزت او درجه نه ورکول کیږي لکه څنګه چې یو پیغلې جینۍ ته ورکول کیږي او یا هغه ښځې ته د چا چې خاوند ژوندی وي. خو یوه خبره چې باید موږ تاسو په یاد ولرو چې د خاوند د وفات کېدو مطلب هیڅکله هم دا نه دی چې کونډه ښځه یوه بدبخته ده، ځکه که موږ وګورو نو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم اکثر کونډو ښځو سره ودونه کړي وو چې دغه زموږ لپاره یو ډیر ښه مثال کیدلی شي. نو د همدې لپاره باید هیڅکله هم کونډو ښځو ته په دومره کمزوري او حقیر نظر سره ونه کتل شي، ځکه چې زموږ په معاشره کې اکثره ځوانان کونډې ښځې سره واده یو عیب ګڼي او نه غواړي چې واده ورسره وکړي. په همدې اړه باندې یو خور خپل نظر او خپله واقعه شریکه کړې ده چې هغه هم موږ تاسو سره شریکوو. دغه خور وایي چې زه یو ویش کلنه یم او زما واده چې کله وشو نو څه موده پس زما خاوند وفات شو. د هغې نه څه موده پس زه خپلو ورونو کره اوسېدم، یعنی خپلې مور کره اوسېدم. زه څه موده وروسته پوه شوم چې زه مې په خپلو ورونو باندې بوج یم. نو ما خپلې مور سره مشوره وکړه چې زه باید دویم واده وکړم او زما د واده بندوبست وکړی شي. کله چې دا خبره زما د ورونو غوږونو ته ورسېدله نو هغوی ما سره دا خبره ونه منله او ما ته یې وویل چې هیڅکله هم د دویم واده فکر مه کوه، چې د هغې نه وروسته ما خپل جذبات کنټرول نه کړی شو او خپل خواهش مې په لاس سره له ناروا طریقو پوره کول شروع کړل. هغه وایي چې زه اوس ډیره زیاته په ګناه کې اخته شوی یم او د الله تعالی نه ډیره زیاته ویریږم. نو د دې وجنه غواړم چې د ټولو ګناهونو نه توبه وباسم. تاسو زما لپاره دعاګانې وکړئ چې الله تعالی زما د ورونو په زړه باندې د رحم اوبه توی کړي او زما د دویم نکاح او د دویم واده بندوبست وکړي، ځکه چې زه خپل خواهشات په حلالو طریقو سره پوره کول غواړم. نو قدرمنو دوستانو راځئ چې دغه خور ته هم دعاګانې وکړو چې الله تعالی د هغې ټول مشکلات آسان کړي او الله تعالی دې د هغې لپاره د یو ښه انسان بندوبست وکړي او ژوند الله تعالی د خوشحالو ډک کړي. امین ثم امین. قدرمنو دوستانو یوه خبره تاسو ته ویل ضروری ګڼم چې اسلام یوې ښځې ته د دویم واده اجازت ورکړی دی، نو بیا موږ څوک یو چې ښځه منع کوو چې باید دویم واده ونه کړي او په دویم واده کولو کې د هغې د مخنیوي سبب جوړیږو؟ نو باید هیڅکله هم داسې ونه کړی شي او ځوانو او کونډو ښځو ته اجازت ورکړل شي چې هغوی واده وکړي او د هغوی لپاره د یو ښه رشتې بندوبست وکړی شي چې خپل خواهشات له ناروا لارو پوره نه کړي. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او ستاسو لپاره به ګټوره تمامه شوې وي. درسره لایک کړئ، له نورو ښایسته په زړه پورې او معلوماتي ویډیوګانو لپاره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.